السلام علیکم ګران منول په خیر اغلاس پښتو ټټوریالز ټیم یوټیوب چینل ته نن چې دا ډیره مهمه ویډیو ده او ډیره ضروري ده څنګه به وکولای شو لکه دا رقم ویډیو ده سنټنسز په اړه کې نن هم ویډیو ده نو به بیا مو تاسو وکړو چې څنګه به وکولای شو سنټنسز زده کو کې چې تاسو موږ چینل سبسکرایب کړئ نو وایي سبسکرایب کړئ او ویډیو سره لایک درته لایک کمنټ وکړئ زه به تاسو ته لایک درکم صحیح سو تاسو کومنټونه درکم غټ کمنټونه وکړئ زه به ریپلای هم تاسو درکم صحیح سو او ویډیو ضرور در شیر کړئ پر خپل انډوالانو ور واستوي ډیره مننه اوس پر تاسو د خپل ویډیو طرف ته I am going to Herat by car. I am going to Herat by car. زه هرات په موټر کې ځم. I am going to Herat by car. زه هرات په موټر کې ځم. I am انا زه going وخت ته وای هرات ته وای by car د کار په ذریعہ سره زه په موټر کې هرات ځم. Sorry, I am going to Herat by car. زه هرات په موټر کې ځم. اوس یې تاسو وایست بیا به نو سفر راوړو نو سفر د خلاصېږي I am going with my family. I am going with my family. زه د خپل کورنۍ سره ځم. هرات ته ځم هر ځای ته ځم. I am going with سره family کورنۍ. I am going with my family. زه د خپل کورنۍ سره ځم. دلته به زه دا یو دغه لایټر دا نه دا بل به راواخلو دا یو صحیح دی. I am going with my family. زه د خپل کورنۍ سره ځم. اوس به یو نوی سفر راوړو. سوري کله چې موږ تاسو یو ځای لسو نو موږ تاسو موټر ګورو وای چیک یور کار خپل موټر وګوره چیک یور کار یا ستا موټر وګوره چیک وکتل ته وای یور معنا ستا سیسو کار معنا موټر خپل موټر وګوره check your car اوس تاسو یې وایست په انګلیش دا وایست شابه زبردست اوس به یو نوی سفر راوړو ستاسو په اجازه سره fill up the tank ټانکي ډکه کړه fill up the tank ټانکي ډکه کړه موږ تاسو ورته وایو کوم چې د زیل زونو تاسو کندهار لزو هرات لزو هر ځای د یو ځای بل ځای زونو مستاسو د موټر د تیلو ټانکي ور ډکه کو اوس به یو نه سفر راوړو اوس یې تاسو وایست دا اوس تاسو وایست شابه زبردست اوس تاسو ویلې What is the rate of petrol? What is the rate of petrol? What is the rate of petrol? Petrol په څو دی یا petrol په څو روپۍ دی What is the rate of petrol? petrol په څو روپۍ دی یا ته داسې هم ویلی شي petrol قیمت څو دی rate څو دی په څو دی petrol What is the rate of petrol? petrol په څو دی What ونه په څو What is the rate? petrol په څو دی اوس به یې تاسو وایست شاباس اوس به یو نوی سفر راوړو $20 Afghanis per letter. 20 Afghanis per letter
20 Afghani for letters په شل افغاني پر لیټر پر معنا پر یو لیټر یو لیټر د مطلب دا یو لیټر په شل افغاني دي 20 افغاني پر لیټر 20 افغانیز دلته افغاني راځي دلته افغانیز د آی اس سرالی د مطلب دا دی چې افغانیز دا رقم کیږي افغانیز د زیډ اواز راکوي 20 افغانیز پر لیټر په شل افغاني پر لیټر اوس به تاسو وایست اوس به یو نه سفر راوړو کله چې موږ تاسو موټر پټرول ورلو چې پټرول معلومات وکړي په څو دي بیا نو موږ تاسو ورته وایو چې دونه 10 لیټر واچو 15 لیټر واچو هر څه چې واچو هر څه چې واچو نه غو ورته وایو اوس دلته موږ په انګلیش کې وای پلیز ګیو می 10 لیټرز پلیز give me 10 لیټر ما ته مهرباني وکړه ما ته 10 لیټر راکړه مهرباني معنی څه کوي خو ما ته 10 لیټر راکړه دا مطلب مونږ نه خو دا چې مهرباني وکړه ما ته 10 لیټر راکړه please give me 10 letters please give me 10 letters please give me ما ته 10 letters ما ته please مهرباني وکړه ما ته راکړه 10 لیټر ما ته 10 لیټر راکړه ماته 10 لیټر راکړه please give me 10 letters اوس به یو نه سفر واړو do I need oil do I need oil do I need oil ایا زه تیل ته اړتیا لرم do I need oil Do I need oil ایا زه تیل ته اړتیا لرم اوس به یو نه سفر راوړو خو اول تاسو وایست بیا به یو نوی سفر راوړو تاسو په اجازه سره شاباس یاره بیا وایست very good اوس به یو نوی سفر راوړو کله چې موږ تاسو یو ځل زونو تیل چې مور واچوله یا د تیل مخکې خو موږ تاسو د موټر د غم ګورو ټیرونو ګورو چې څنګه دی په لاره ته خراب نشي please check the tires please check the tires ټیرونه وګوره please check the tires please check the tires ټیرونه وګوره please check the tires ټیرونه وګوره سیسو اوس به یو نه سفر راوړو تاسو په اجازه سره یار خو تاسو وایست اول چې درڅو پورې ډیر زیات سر په خلاص وي اوس به یو نه سفر راوړو is it a good road is it a good road ایا دغه سلاره ده ایا دغه سرور دی is it a good is معنی کله چې په اس په سر کې راغلی به کوېشن مارک هم د سره غلی دی دی مطلب دا دی سوالیه اساسو دا دی مطلب د دې د وجه څخه د ایا راغلی دی وردا بیا د دې د وجه سره غلی اساسو ایا دغه سلاره ده is it a good road ایا دغه سلاره ده ته چې پریولار زه تا د معلومینی دا بده د ساده ته د چا څنګه ورته هلپ مدد حاصله کې نو ته دغه څه نه is it a good road ایا دغه سلاره ده is it a good road ایا دغه سلاره ده و چې تاسو وایست بیا به یو نوی سفر راوړو امید لرم تاسو به ویلی وي drive slow in the town drive slow in the town په کلی کې قرار چلاوه په کلی کې قرار چلاوه drive slow in the town drive slow in the town drive slow in the town slow په انګلیش کې هم سلو ورته وایي سیسو په پښتو کې قرار ورته وایي په انګلیش کې سلو ورته وایي په پښتو کې هم مستعسی سلو بازی ورته وایي ډرایو معنا د موټر چلول ته ډرایو وایي سیسو ټاون و کلی ته وایي په کلی کې in the town په کلی کې ډرایو چلول سلو سلو معنا سلو
drive slow in the town په کلی کې کرار چلاوه یا په کلی کې موټر کرار چلاوه دا څه ویل چې په کلی کې موټر کرار چلاوه اوس به یو نوی سفر راوړو get to the bus get to the bus bus ته ورشه bus ته ورشه get to the bus bus ته ورشه اوس تاسو وست بیا به یو نوی سفر راوړو get up here get up here get up here get up here دلته څه تاسو get up here get up here دلته څه تاسو اوکې next page ګران ورو دغه د نن د ورځې ویډیو امید لرم چې تاسو به څه نه څه زده کړئ دا ویډیو څخه وما خپل پوره کوشش وکړئ ستاسو سر په خلاص کوم امید لرم چې تاسو به سر په خلاص وي زه خپل کوشش کوم چې ویډیو ژر تر ژره اپلوډ کوم ستاسو ته ریکوست دی چې ویډیو لایک کړئ شیر کړئ کومنټ ورکړئ ډیره مننه په دعا کوم دا یو خبره فایده لري په دعا کې شي نه کوي see you again next time